ښه تاسو یو تعریف چې دی نو هغه ذکر وکړو کوم چې مسلم ریسرچ سنټر د عربو الباحثون المسلمون نو هغوی چې کوم تعریف کړی و پرون پیریډ کې مو هغه ذکر کړی نن یو دویم تعریف ذکر کوو. یو سړی تیر شوی دی د هغه نوم دی جولین بیګینی. د یو کتاب لیکلی دی د هغې کتاب نوم یې دی ایتیزم ا ویری شارټ انټروډکشن. په هغې کې د الحاد تعریف ذکر کړی، یعنی د الحاد انټروډکشن تعریف ته وایي. ښه د انګلیش د اصطلاحات چې ترمینالوجي وایي نو دا به د ځان سره یادوئ، ځکه په دې باب کې چې کوم دی نو د انګلیش اصطلاحات دا ډېر ضرور راځي. بعضې وخت کې به تاسو د یو ملحد سره بحث کوئ نو هغه به تاسو بیا د انګلیش په اصطلاحاتو باندې یری، نو دغه انګلیش ترمینالوجي چې ده نو دا به ورسره یادوئ. نو تعریف ته په انګلیش کې انټروډکشن وایي. نو د الحاد تعریف په دې انداز باندې کړی دی په دغه خپل کتاب ایتیزم ا ویری شارټ انټروډکشن چې اټ از د بیلیف دیٹ دیر از نو گاډ آر گاډز. وایي دا الحاد دا یو داسې عقیده ده، یو داسې یقین کول دی چې نه یو خدای مني او نه ډیر خدایان، یعنی په دې کې نه د یو خدای تصور شته او نه د ډیرو خدایانو تصور شته، داسې یو یقین دی، داسې یو عقیده ده. نو د تعریف حاصل دا دی چې بس ته دا یقین ولرئ چې نه یو خدای شته او نه ډیر خدایان شته، یعنی مطلق د خدای د وجود نه ته څه وکړي انکار وکړي، نو دې ته څه ویلی کېږي الحاد ویلی کېږي. دا جولین بیګینی چې کوم تعریف ذکر کړی دی د هغه د کتاب نوم دی ایتیزم ا ویری شارټ انټروډکشن. تعریف یې په دې الفاظو باندې کړی دی چې اټ از د بیلیف دیٹ دیر از نو گاډ آر گاډز، چې داسې یقین ساتل، دا عقیده لرل چې نه یو خدای شته او نه ډیر خدایان شته، العیاذ بالله. دا دویم تعریف و چې ما تاسو ته د جولین بیګینی په حوالې سره وکړو. دریم تعریف په موږ ذکر وکړو آسان او عام فهم. الحاد څه ته ویلی کېږي؟ الحاد ویلی کېږي د خدای د وجود نه انکار کول او د مذهب نه انکار کول. د مذهب نه انکار کولو ته او د خدای د وجود نه انکار کولو ته الحاد وایي. ګوره دې تعریف کې یو د خدای د وجود نه انکار رالی، یو دا خبره، یو په دې کې ټکې د مذهب رالی، نه لفظ د مذهب رالی. نو مذهب څه ته ویلی کېږي؟ د مذهب لږ وضاحت هغه پکار دی. مذهب وپېژنه چې مذهب د دریو قضایاو د دریو جملو د مجموعې نوم دی، د دریو خبرو د مجموعې نوم هغه مذهب دی. اول نمبر خبره ده چې انسان د یو بالاتر هستی اقرار وکړي. انسان د خپل ځان نه د یو بالاتر هستی څه وکړي؟ اقرار وکړي. اقرار د یو بالاتر هستی کول دي ته څه ویلی کېږي؟ اوله مقدمه د مذهب ویلی کېږي. یعنی انسان دا عقیده ولري چې زمانه یو بالاتر هستی شته دی، قادر مطلق ذات دی، هغه واجب الوجود دی، زه ممکن الوجود یم. د داسې یو هستی دی څه وکړي؟ اقرار وکړي. دا اوله مقدمه ده او اوله قضیه ده. دویم ده چې د په دې دنیا کې دا خپل ژوند تیرول د دغه بالاتر هستی د احکاماتو مطابق تیرول وګڼي. یعنی دا خبره یقین وساتي او دا خبره ومني چې زه د دنیاوي کم ژوند تیروم نو دا به دغه بالاتر هستی په احکاماتو باندې تیروم. که هغه ماته د یو څیز د کولو حکم کړی دی نو زه به هغه کوم، او که د یو څیز نه منع کړی یم نو هغې نه به زه منع کېږم. د دې خبرې دی څه وکړي؟ اقرار وکړي چې یعنی زما دا زندگی دا به د هغه بالاتر هستی د احکاماتو پابند وي. دا دویمه قضیه او دویمه مقدمه د مذهب ده. دریم نمبر چې د دین وروسته چې دا کم ژوند ختم شو نو د دین وروسته دا خبره وکړي چې زما دا ژوند خو عارضي و، اوس د دې ژوند به زما سره حساب کتاب کولی کېږي. یعنی داسې یو ورځ را روانه ده چې په هغه ورځ به زما سره د دې ژوند د تیرولو چې ما احکاماتو پابندي کړې ده یا نافرماني کړې ده نو د دې متعلق پر سره حساب کتاب کولی کېږي. دا یو یقین وساتي او د دې خبرې اقرار وکړي. نو دې دریو مقدماتو ته، دې دریو اقراراتو ته څه ویلی کېږي؟ مذهب ویلی کېږي. اوس راشه
مذهب د دې دریو قضایاو د مجموعین هم شو. اول نمبر دا چې انسان د یو بالاتر هستی سو کې اقرار وکي. دویم نمبر دا چې د خپل ژوند تیرول د دغه بالاتر هستی د احکاماتو مطابق وګڼي. او دریم نمبر چې د دې ژوند به زما سره سکیږي حساب کتاب کیږي یو ورځ دا سره روانه ده. نو دې دریو ته مجموعي ته بیا څه ویل شي؟ مذهب ویل شي. اوس که یو سړی راولګېدو او د پدې کې د یوې خبرې نه انکار وکړو، مثلا د بالاتر هستی نه انکار وکړو، چې د بالاتر هستی نه انکار وکړو نو دا سړی چې د مذهب نه انکاری دی، ځکه مذهب خو د مجموعي د دریو قضایا او د دریو مقدماتو نومو. په دې کې د یوې مقدمې نه انکار وکړو، چې د یوې نه انکار وکړو نو ګویا کې چې د کل نه څه وکړو هغه انکار وکړو. نو دا د مذهب نه انکار دی. او د مذهب نه انکار ته تاسو څه وی؟ الحاد وی. ځکه د الحاد تعریف تاسو داسې وکړو چې الحاد ویل کېږي د مذهب نه انکار کول او د خدای نه انکار کول. بیا دې کې دا اولنه قضیه چې ده، یعنی اوله مقدمه چې ده چې د بالاتر هستی اقرار کول، دا د دې باقی دوو د پاره د موقوف علیه حیثیت لري. یعنی دا څه وایا چې دا باقی مقدمات په ال راځي چې کله دا اولنۍ مقدمه متحقق شي. اوس اولنۍ مقدمه نه د متحقق شوی او دا نور تر اولی نو دا لږه مشکله ده، ځکه چې دا نور به ال منی چې کله دا اولنۍ ومني. یا یو سړی دی هغه خو یو بالاتر هستی مني چې یو بالاتر هستی شته تخلیقي کړی دی، خو په دې ژوند د دنیا کې د هغه بالاتر هستی د احکاماتو مطابق ژوند تیرول نو دا خبره نه منم، بلکې ژوند به په خپل اختیار تیروم، داسې دی وایي. نو دا سړی هم د مذهب نه انکاری دی، ځکه د خود کل یعنی د مجموعي اقرار اونو یعنی کم چې مذهب دا غینه انکار را لسنګ، ځکه چې مذهب خود د دریو د مجموعین مو او د بکې د یو نه انکار وکړي، یو نه انکار وکړو دا خدا شو چې د ټول نه انکار وکړو، ځکه مذهب خود د ټول مجموعین مو پوهیږي په دې باندې. نو دا سړی چې دی نو دا د مذهب نه انکاری دی، او چې مذهب نه انکاری دی دا ملحد شو. وس داسې سړی چې هغه د بالاتر هستی اقرار کوي، مثلا یعنی نور الفاظ سره تو دی خدای مني، خدای څه نه کوي، داغه قوانین نه مني، داغه احکاماتو مطابق خپل ژوندۍ نه مني، نو دا سړی ته ملحد وای. او دا د ملحدینو په اقسامو کې راځي، مخې ته به تاسو ته ان شاء الله ذکر شي. دته ډیسټ ویل کېږي، دا سړی ته څه ویل کېږي؟ ډیسټ ویل کېږي. او د دې نظریه ته ډیزم ویل کېږي چې د بالاتر هستی اقرار کوي خو ژوند داغي مطابق څه کوي نه ګڼي، نو دته ډیسټ ویل کېږي. او دا سړی ته ډیزم د دې نظریه ته ډیزم وای، دا نظریه د ډیزم ده. دریم نمبر اوس یو سړی دی هغه خو بالاتر هستی مني او داغه د احکاماتو مطابق ژوند تیرول هم مني، خو دی وجه بس ژوند څنګه تیر کو که نافرمانی دی وکړه سزا مزا درل نشته، حساب کتاب بس داغه ژوند دی، دغه دا کم ژوند ته ملاو شوی دغه دی. یا خو د اول مقدمین انکار وکي، یا د دویم یا د دویم اقرار وکي، خو د دریم انکار کوي د حساب کتاب نه. نو داسې سړی چې دی د تاسو میټیریالیست ویلی شي، یعنی دا د میټیریالیزم په طبقه کې تاسو وشته شي چې دی بس صرف دا ژوند غني، د اخر یو ژوند د اخرت ورځ د قیامت ورځ دا غي نه سکی انکار کوي. نو د میټیریالیزم په طبقه کې راځي. ان شاء الله د میټیریالیستو د ډیزم دا ټول تفصيلات پکو. نو راشه دو تعریفات مې درته ذکر کړل. اول تعریف مې دا ذکر کو د جولین بیګینی په حواله سره چې هغه وی په خپل کتاب کې د ایتیزم الحاد ته په انګلیش کې ایتیزم وای، هغه د ایتیزم تعریف داسې کوي وای اټ از د بیلیف دیٹ دیر از نو گاډ اور گاډز، چې داسې عقیده ساتل چې نه پکې د یو خدای اقرار وي نه پکې د ډیرو خدایانو، یعنی مطلق د خدای تصور ور پکې نه وي. دریم تعریف مې درته دا ذکر کو آسان چې الحاد وای د خدای د وجود نه انکار او د مذهب نه انکار کول ته څه ویل کېږي؟ الحاد ویل کېږي. بیا مې درته وی چې مذهب چاته وای، نو مذهب مې د دریو مقدمونو دی، یو دا چې د بالاتر هستی اقرار وکي، دویم دا چې قوانین دغه بالاتر هستی مطابق داغه د طرف نه اومني او داغي قوانینو مطابق خپل ژوندۍ تیرول اومني، او دریم نمبر دا چې د دې قوانینو مطابق ته ژوند تیرول او نه تیرول به زما سره حساب کتاب کېږي. دا یو عقیده ولري او د دې اقرار وکړي، دی مجموعي ته ویل شي مذهب ویل شي. او په دې کې د یوې نه هم انکار کول لا سره مترادف ته مذهب نه دی انکار دی، یعنی دا د مذهب نه انکار دی او د مذهب نه انکار الحاد دی. نو د یوې خبرې نه په دې کې انکار کول دا سره الحاد. اوس راشه
تا خدا خبرې ذکر کړي تعریفات ته ذکر کړل چې الحاد په لغت کې څه ته وایي الحاد په اصطلاح کې څه ته وایي 3 تعریفات ته ذکر کړل د دې سره یو څو خبرې هغه نور یادې لره چې ملحد ته په انګلیش کې ایتیست وایي ملحد ته په انګلیش کې ایتیست وایي بیا الحاد ته په انګلیش کې ایتیزم وایي او مذهب ته په انګلیش کې تیزم وایي ایتیزم نه ایتیزم ای به لري کې نو تیزم شي دا اصطلاحات په ځان سره سکه هغه به یاد کې چې بیا درته سنوي هغه مسله درته نوي یو نقطه بدلته بل یاد وساتئ یو کله چې مونږه د فقه په باب کې مذهب ذکر کو نو دغلته کې د مذهب نه مراد سوي هغه جدا یو اصطلاح ده هغه اصطلاح باندې تشریح نکو ام ان شاء الله بیا تاسو فقه په کتاب کې بد تذکرو کو رد المختار دغه کتابونو کې به تاسو بیا وای خو کله چې د الحاد په باب کې مذهب ذکر شو نو د دینه به مراد سوي د دینه به مراد دین وی د دینه به مراد اسلام وی دی وخت کې ذکر الله په نسبت غو دین سره ان الدين عند الله الاسلام نو موږ وایو چې دینه مراد اسلام دی بهر کې مذهب عام دی د يهود هم مذهب لري نصارا هم مذهب لري مسلمانان هم نو د دې ټولو دا بیا په مذهب تحت راځي خو تاسو وایي چې دین ته بس ویل شي مذهب ویل شي خو چې د الحاد په باب کې مذهب ذکر شو نو دا به دغه ترینه مراد وي او چې کله د فروعات په باب کې مذهب ذکر شي نو دا د یو امام فقه بترینه مراد وي د یو امام سبترینه مراد وي فقه بترینه مراد وي مثلا د امام اعظم ونی پر الله مذهب نو داغه فقه ترینه مراد ده داغه اصول ترینه مراد دي او یا د امام شافعي رحم الله مذهب نو بیا یو مذهب په باب د فروعاتو کې ذکر کیږي یو مذهب په باب د الحاد کې ذکر کیږي چې په مقابله د الحاد کې راځي اوس دا یو خبره یاد ساته چې ملحد څومره سنگین سړی دی ګور دا د يهودیت هم دشمن دی دا د نصرانیت هم دشمن دی او دا د اسلام هم دشمن دی خو د يهودیت ولې دشمن دی ځکه چې هغه خو د يهودو هغه مقدمه نه مني او د نصارو خو ځکه دشمن دی چې د نصارو مقدمه نه مني او مسلمان خو ځکه دشمن دی چې د سکی د مطلق مذهب نه انکار کوي او دغه شانته کې د اسلام نه انکار کوي نو د مسلمانانو دین نه مني د مسلمانانو اسلام نه مني د دې وجه نه دا څه شی دی ملحد دی او د دایره اسلام نه خارج دی نو زموږ دشمن دی نو مسلمانانو سره هغه دشمن دی بهر کیف نو سبق آسان دی تاسو ګوره بیا څه کې مشکل نو ماته وایي ټیک تا کنه